هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. يا أيها النبي، النبي إنا أحللنا لك أزواجك. يقينا منك حلال كريتا لربي بيانستا التي آتيت وجورهم أغتي وركريتا غويتا مهرنا داوي داو القسم زنانا شو يعني مطلب داشو دا كمي چه وستا سرپا نکا دي وطا مهرنا وركريتا غويتا سرد وادا کرده دا خبا قايد استا دا پارا حلالي دي. وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك أو أغتش مالكية داغي وينزنا تروا بسكري دي الله تتد كافراننا دام ستا دبارة حلالي دو كافران وطربنا جي كمي وينزي راغلي وبي أغا سيرتك الحمد لله تفسيري بيان شوي جي دا كمي زناني دي جاغا وینځي وي بیا رسول سم آزاد کړي بس پکې رسول سم آزاد کړي نکاح وسره وکړه بعض سره دغه شان جوني تیر کړي نو دام د رسول سم دپاره حلالي دي. وبنات عمك وبنات عماتك او لونه د ترستا او لونه د تروريانوستا وبنات خالك وبنات خالاتك او لونه د ماماستا او لونه د ماسيګانوستا التي هاجرنا معك اغتي هجرتي كريتا سرا دم درسوس انت بقى حلال خو بشرت دي جي سيو سر كري هجرتي كري. وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي او اغا مؤمنة خزا كبخيخ بلزان بيغمبرتا إن أراد النبي أن يستنكحا كشرت إرادة لري پیغمبر چی نکاو کی داغی سر دم جایز دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چیو زنانا زن حیبہ کی چاہتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیسی دیر شوید پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم زنانا را لیا رسول اللہ زب منی تا تا زن حیبہ کوما لکا میمونا بنت الحارث زینب بنت خزیمہ ام شریک خولا دیسی نوری زنانا چاگه پر رسول سم پسی راغلی اوی منگ تاسره نکاح کهو رسول سم لجایز دی چرا دوی سر نکاحو کی کاغی غواری چرا دوی سر نکاحو کی بغیر دا ولینا و بغیر دا مهارنا حضر که اللہ سوی خالصتا لک من دون المؤمنین دا خالص دیستا دا پارا سواد نور مؤمنانونا نور ده پاره ده نیجه ایزه سیب ده پیغمبر ده پاره. قد علمنا ما فرضنا عليهم في ازواجهم یقینا منگ تا معلوم دی آغا سچی مقرر کری دی منگا پا آغوی بانی یعنی پا مومنانو باندی پا بارد خزو ده آغوی کی وما ملکت ایمانوهم او آغا وینزو کی چی مالکانی دی دوی یعنی مؤمنان بد آغا احکام و خیل ساتی کم چی پی اللہ لازم کری دیتا منو گوری چاہا بھی پیغمبر تو خلا دیسی ہوئی بھی منگ بھم دیسی کو اللہ وینا رہا پیغمبر مسئلہ جدا ہے دا تا تا چکو مسئلہ بین شیط باقی بین عمل کو لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَيْكَ حَرَج دا دید پارا چنئی بتا باندی تنگسیا دا قسم خزی چا اللہ تر پارا حلال کرن اللہ بتا منی تنگسیا نراولی وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا او دی اللہ بخانک انکے رحمک انکے ترجی ما تشاء منهم ترست کولشی دنمبر ناغ بیوی چی غواری تددوینا و تؤوی الیک من تشاء او یوزی کولشی زان سراغ چی غواری تا رسول اللہ سم بھائی گو رہا تقسیم واجب نو چی خزی دی سر دیری نو شپا با تقسیموی کنن یا شپا با دیوی سر بلا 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 سر دیسی دا پر رسول سمی لازم نو نو زکر تا اللہ و استا مرزی دا
چې ته د کوم نمبر ورسته کې او کوم مخ کې کې د دې ته اجازه ومن ابتغيت ممن عزلت او هغه څوک چې ته لټې یو ځای والې د هغې د هغونه چې جدا کړې د ته فلا جناح عليك نو نشتې ګناه په تا باندې یو ښځې ته جدا کړې ده اوس یې بیره یوځای کې الله هېڅ خبره نه کوې ذلك ادنى ان تقر اعينهن دا نږدې ده دې ته چې یخې به یې سترګې د دوی ولا يحزن او غمجن به نه وي ويرضين بما آتيتهن كلهن او خوشاله به یې په هغه څه چې ته یې ورکې دوی ټولو ته الله وي نمبر د باندې لازم نه دی تقسیم پته لازم نه دی بیا الله وي وي د دې د لاسه به د دوی سترګې یخې راځي به نو د پیغمبر سترګې یخې ده او راځي کېده خو واضح ده چې الله ورته اسانتیا پیدا کړه خو د بیبیانو سترګې به څنګه یخې وي چې تقسیم یې کې نو دې څنګه خدای الله وي چې په تبه نسه لازم نه وي ستا خپله مرضي ده رسول صاحب کړي وو دغه یو مسله دی هغې له راځوي چې رسول صاحب له الله اجازت ورکړې خو هغه ده دغه عادل انصاف ته چې کړي خو د دې سره د ښځو سترګې څنګه یخېږي او هغو به خوشحاله شي دا یو جواب کېدی شي چې الله پیغمبر خوشحاله مونږ خوشحاله خو د دین یو جوهر جواب د دې جواب دی دغه کېدی رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تقسیم لازم نه دی الله وتعالی چې سکه د دې د لاسه وي د خزو سترګې مې اخی هغه دې شي چې کله خزو ته د پته ولګي چې زمونږ په دې خاون باندې تقسیم لازم دی نو به د خزو جنگ جګړې ډېری کوي ته په سیده راغې ما په سیده راغې په کارو ځدلته راغلې په کارو چلته تلې خو چې کله ته پته ولګي چې بده تقسیم لازم نه لري د خپل مرزي د ټوله بغلې شي پوه شي به دی نو د رسول سم بیبیان بالکل غلی دی د پته لري چې به دا اختیار چا سره دی د رسول سم سره دانی شي ویل ته ولل تلاړې ته ولې د خلاړې اصل مسله چې په کور کې جاخه جوړي هغه د دې د لاسه جوړي چې تقسیم لازمی نو چې معمولی ته اخوا دی خوشوي نو زنده پر دی جګړه وکړه ولی ته خو لاړې ولی دغه ته وکړه ولی دغه ته سلام ولی ته زمو پښپ کېلته ولی ای پکټ کې ولی چې جګړه خج ته پته لري چې الله زمو بده خون بنه دا خبره لازم کړي خو چې کله خج ته پته ولګي چې زمو بده خون بنه دا خبره لازم نه ده بلکې دا د خسړی توپ دی چې زمو خواله راځي او د احسان دی په ما باندې نه به د خج سوي بیا به یې بلکې خو خوشاله نو رسول سم بي بياني بس سمي خوشاله وي ولي چې وګوره الله به دلته لازم کړي نه دي خو دې تقسیم کوي رسول سم وګوره الله د اختیارات ورکړي هغه د استعمال کړي نه دي دومره اوچت انسان هرې ښځې سره هغه انصاف کړی دی نمبر نمبر باندې وته والله يعلم ما في قلوبكم ولا بيغ بغس جبزرون استاسو كيري وكان الله عليما حليما او دي الله بو وصبرناك لا يحل لك النساء من بعد ندي حلال تال رزنانا ورست ددي قسمنا ما كانت قسمنا ذكر شو كان الدين على هو الله ينور خيستا برني دي حلالي ولا ان تبدل بهن من ازواج او نه دا چې ته بدلې کې په دوی باندې نور قسمونه بیبیانې نور بهم نشي بدلولی نور قسم بیبیانې به نشي بدلولی ولو اعجبک حسنهن اگر که تعجب کیا چې تا لره ښایست دهغوی د دې دا مسله ثابتېږي چې کله نکاح کیا او جنی غواړي نو جنی ته کته پکار دي اگر که تعجب کیا چې تا لره حسن دهغوی نو څنګه به تعجب کیا چې حسن لیدلی نه دی حسین دې دلې کې ځکه تعجب کې اچي کنه د دې د مسله ثابت شو کې سره یو زموږ پښتو کې نشتی نه د پښتو راواله په بازار په پاک او زموږ سره د پښتو سره کار نشتی خپل پښتو لري جمعه د دروازې نه بهر سات جمعه کې دنه قال الله وقال الرسول دا بین ولکی
ندلت هم خپل رسمونه او رواجونه او د جهالت خبرې نکو الله اجازه ورکړې بس منګې منو او الله چې وکړي اجازه ورکړي کنه اسې نه ورکړي ګټ حکمتونه چې هغه تفصيلي خبره او د حکمتونه موږ د واده او د نکاح په مسایلو کې تفصيلم بیان کړو الا ما ملكت يمينك مگر هغه چې مالکیت د وینځي بدلولی شي هیڅ خبره نه ده دغه کې اجازه شته وكان الله على كل شيء رقيبا او دي الله برشبان دي نقهبان يا لدنك يا ساتنك يا ايها الذين امنوا ايمان ولو رسي وادب الله بيني ده رسول الله صلى الله عليه وسلم حق بيني ده احترام بس انك کله چې رسول سم د زینب سره نکاح وکړو زینب دغه د خزه چې وه د زید رسول سم په ولیمو کړو په ولیمه کې غړ لال کو او د رسول سم ګوره ټولو نه غټه ولیمه ټولو نه غټه ولیمه موږ به دې نعمتونه کې دومره پراته یو زموږ دې نعمتونه ته ګوره چې څنګه هم زړه وغواړي لاړ شو ګډ راولو بیزه راولو دا شي او دا حلال کو غوښه سره کو ده او د رسول سم ګوره په دې ودونو کې غټ واده دی چې بای کې ګډ حلال کړه نو مرګری ول امر اوستیو اوس د رسول سره مجلس سره څوک بپایسي مرګرو چې ډوډۍ وډو خوړه بیا ګپ شپ ته کېناست د رسول سره د خبرو ته کېناست اونې سواجی مې سړې دي چې عالم خواله ورشي دیندار سره خواله ورشي نو بزلې نه کیږي چې دنه وزم دا اکثر غریب په حرج کې واقع شي په تکلیف کې واقع شي او دې د تلونو منالي ال ته خوشاله نه چې به سړې د رسول سره مجلس سره شازي نه وسوي او بس هغه ډډې لګولې او ګپ شپې لګو الله دا ایتونه نازل کړو الله څومره مهینده به خپل پیغمبر به یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو لا تدخلوا بیوت النبی من نوزی کوټو د پیغمبر ته الا ان یؤذن لکم الی طعام مگر چې اجازه وکړی شي تاسو ته د خوراک غیر ناظرین اینا نبی انتظار کون کی د پخیدو داغه دیگه رواج باندې ردو شو په طریقه باندې هغه ده چې را بس خلک ته ته شپې روټی لبرایش شپې روټی سو بجې ده لس بجې ده به ما خام پینزو نو سب کور کې نه شي د لبند نو خلک پیتی کې سره هغه دې د لقیدو نو وشتې دي غریبانه کور کې سکر کوي نشي کوله دې کوربه بچی د خپلې سمسې لري تا ته ټیم خو له جبې د شپې د مسوتن ډوډۍ بخورو ته در سحر نه پروتي یا تا ته وي چې مسبخین ډوډۍ لراش او مسبخین ډوډۍ خو واځي هره چې د مسبخین منځ ته نږدې مخ کې یا ورسته دي متصل او ته تلې پاته بجی ډډه لګولې کټ کې نه شي بره دا غلط طریقه ده الله دې پیغمبر سره هم دې شي نه کوي پیغمبر دې چې ولیمه ده واخله ورشي بالکل وختي مزه چې هغه تنګي نه دي کې ادب دي چله مون ته هو ولكن اذا دعيتم فادخلوا مگر کله چې وبل لې شي نو ورن نوزي فاذا طعمتم فانتشروا او کله چې خوراکو کین خوار شي ولا مستانسين لحديث او مې ساري گئی مين كون کې د خبرو کول سر صحابه کرام د رسول د خوانه کوم ځای کې خوځیدو الله اکبر وسم مين بر رسول سم هغه صحابيه واقعته استعمالو مې د رسول سم خو کې ناس وي رسول الله زلاله رسول مو دېزه اجازه ته اوس کور ته لاله سبب بیا راوړ به دې رسول سم ته کتو کتو ناس وي رسول الله اجازه ته زلاله شو اجازه لا لك سبب بیا راوړ بیا دا شه رسول مو دې ستاسو څخه کیسه اجازه ته ولی زمونږ بیا راوړ اجازه ته ولی بیا راوړ یو کار کوه وی رسول الله زخه په خیر ده باندې زما چې زما سلاړم به سبا راځم کور کې دا سوچ کوم کزه مړ شم د پیغمبر ویننم نو بیا را منډی کوم پتا پس نو وی رسول سم باندې زیات مینو دا غره خوانه به خو زیدونه نو کله چې ډوډۍ خوړه د زینب د نکاح ډوډۍ چې و بیا ډډې ولا کوي خبرو ته ځل کېدو او ته کوټه کې دنه نوی جنین استه او رسول سم خو درو سړی چې ته غوري شو ویل چې دا ولې سپک سړی کار دی سړی تاسو وای زی تاسو زی نو زه دې څه به کې شتي ورې ذکر کړی
بس پکی دی سشتی خس پاس زبس صحیح دینا نو کرلا کرلا سڑے مجبورم شی ہو بیام گران کار دے کنا چی سڑے میلمت ہوئی جزا ڈیر گران کار دے نو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اچھت انسان آگا بسنگ سڑی تو ہوئی جزا بس آگری وہ سرم ناسو او دن نا ہوئی جنی انتظار کیا اسی ہم دے سڑی زڑ کی جو سی وہ سڑے نئے وعدہ ہو کی او دن نو تخز انتظار کیا تا کینو لے نہ بدی کی فائدے دا پارا دا مسلم خطر آلا زنگ بدل اقو کی چکل کور تا جنی را ولی نہ دو دری ورزی الگ چیرے کلے دا کاکا با بیٹک کی پرو دو کلے دا ماما با بیٹک کی پرو دی او دن دن جنی تے نہ پریری نو دی شنی دی کول پکار چتا ولا را وسته دا جنی نو خاغه دا پارا دی را وسته وینا ملمانی دی وسر یلو سر ملمانی ملمانو دی چسی وی ملمانی دی کنا خود دوم ردی چی دا ظلم ہو جائے تیرے سے کچھا خالا کہ غریب اسر ٹک کئی چوئی او دا با راغلی پار چا مانی ہر سڑے بتا غالب بند دینا خبر او خیرے کئی دے مور پلا رہتا و پلانی تا واللانی تا چو اسم جنی راو سے مسلت زمتی بار کینا ولیم خدا جنیم زلے کی چی خبر خاون سر ملاو شوئے نو یا غیر یی یی سره جن کی پر خو دی ډیر شه درې سره زو سره نشي ته تیر زړه په حال باندې خبرې د مل منون او دین چې انکار نه کړي خو دې تم کته وړي چې دی لکه جنې او حق دی بس سره دا کوي و دا و دا سره صبر کول شي جنې نشي خو په دې کې سره صبر نشي کولای چې دا کوټه کې نه استره او ته دوی ته مورزه نو دې کې مشکل شو زوان لکو بے زوان جنی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناستے ودن ناوی خز ناستے او صحابہ کرام چلے اگدی اگدی خبری شروع کری دو گپ شپ لگے اللہ وی دیسے مکہ ہوئی نو پا دو خبرو مانی ردو شو عام دو خبری یو چی سوک دل دعوت در کی اگر ٹیم لبور جوی دویم چی ڈوڑی دیو خوڑا بس بیازا باباز بتا سر نایسی نایسی دا شپی بدونی و بجی بوی اجازت تی اجازت تی شی در کون دونی بی خوشوی ہیں بدی کلا دیس تغیر گواری دا اجازت گواری بس اجازت تی جب مگلار شو نو باقی بس صرف دقا پایتی جلا سڑی دا سر کور تا دن نلار شی نور خوار سے ختم شی ٹیم ختم شی دیو اجازت تی نو گور دا ہر خبری سبحان اللہ شریعت سم رکھ کرے شریعت تے زمان دے ہری خبر خیالی ساتھ تے تو ورشا کی نسلی سر خود آگا حالاتو تا گو رہا ہاں کاغی دا خوخی چی کی نی او گپ شپ لگو او زور دا بین راولی بیا خویس خبر ہے نا خوکو آگا طرف اجازت ندر کہ یاد آگا حالات دیسی تا معلومی کی چیر دا سڑے مصروب دے بیمار دے بل سکاری دے نبیا او خیار سڑے آگا دے چیر دینا اندازہ ہو لگی وروزی اولی اللہ صحابہ کرام تو یہ جتا سمکینی خبر ہوتا ہے ان ذالکم کان یؤذی النبی یقینا دا کار تکلیف ورکی پیغمبر تا فیستحیی منکم نو حیا بکی غستا سنا واللہ لا یستحیی من الحق اولان حیان کید بیان دا حقنا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب او كلتش غواري تاسو دوين سامان غواري دوين ورسو دا پردينا كلتش اي صحاب الكرام دا رسوسا دا بيبيانو نسا غواري سمسلی تا پوستی کوئی نو پا منز کی دیسی پڑھ دی اللہ اکبر دی دا خیال کوئی گو رکھا دا خطاب چاہتا دی تاسو صحابہ کرام دا پیغمبران نبات دا زمکی پا دی مخوچتی انسانا پا
پر دب د دوی او د چا په منځ کې رسول سم بیبیانې د ځمکې په دې مخ باندې پاکې ښځې خو بیا هم الله وایي پرده به یې د بس خلک زموږ څه وایي وایي د عرب پرده کوي زړونه اسخاري څه چللی زړونه یې اسخاري ته وګوره اوس زه هرېږې د پښتنو نه اتلس رونه یې ټول په یو کور کې اوسي او دا عرب وایي درې رونه به یې هر یو به جدا جدا کوري زړونه اسخاري وایي زړونه اسخاري دي په شریعت پورې اس کے ظلم اسخاوی نو دیو بارے کی سے گورا اللہ سبحانہ وتعالی صحابہ کرام تو وی وی جکر تا سود رسول سے بی بیان سے تپو اس کو انہوں پر دی پڑ دے در ظلم اسخاوی مثلا دا خو شریعت تے دا خو تقوی دا ذکر تا اللہ سوئی ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن دا طریقہ خپا کون کی دا ظلم استاسو لرا و ظلم دا غوی لرا وما كان لكم ان تؤذوا رسول الله او ندي جايز تاسل لك تكليف وركي بيرمبرتا ولا ان تنكحوا ازواجه من بعده ابدا او ندى جيني كوكي تاسل ببيانو دا غسل ورسو دا غنا هجري جي رسول سم وفات شي ندى غنا مرقنا بعد دا غدا ببيانو سر نكا حرام دا إن ذلكم كان عند الله عظيما يقينا داكار دي دالا بنزمان دلوي إن تبدو شيئا أو تخفو كچري اخكار كوي تاسوس شيئي پتوي فإن الله كان بكل شيء عليما نيقينا اللا بارشي بان دي پوها دي كورتا پر اطلو پا بندي ولا گيدا پرده بای نو استثناتی اللہ کئی چی دا خلق چی کم دیده راتلون کی خلق دی کور ترات لیشی دوینا پرده لازم نده لا جناح علیهن فی آبائین نشتی گناه پا دوی باندی پا پلاران او دا دوی ولا ابنائین او نب زامن او دا دوی ولا اخوانین او نبرن او دا دوی ولا ابنائی اخوانین او نبوریرن او دا دوی ولا ابنائي اخواتهن او نب خرين ددوي ولا نسائهن او نب زنانه ددوي ولا ما ملكت ايمانهن او نب اغج مالكان ددوي واتقين الله ويري قيد اللانا ان الله كان على كل شيء شهيدا يقينا لا بارشبان ديبو هدي إن الله وملائكته يصلون على النبي يقينا الله ملائكة درود وي برسول صلى الله عليه وسلم بني رسول رد شو بيا رسول الله سلم را خبر وزاحتنو وكرو دا رسول رد كول قوة دي گران كار دي گوره یعنی رسول سم ډیر صبر کړی خلق به قسمه قسم خبرې کوي ته به دا خبرې بیانې په دین کې د الله لپاره ډیر برداشت وکړو نو ځکه الله وایي چې زما پیغمبر لایق دی احترام دی وګوره نو زه پهم درود وایم وګوره ملایک پهم درود وایي نه مؤمنانو تاسو پهم درود ډیر وایي د الله سبحانه وتعالی طرف نه درود مطلب دا دی چې د دې پیغمبر تذکرہ په کوم ځای کې کوي د ملایکو په محفل کې کوي دا مطلب د الله طرف نه درود د پیغمبر د طرف نه د ملایکو طرف نه درود په پیغمبر باندې هغه لپاره د برکت دعا غواړي او درود او فضائل او فضیلتونه او طریقې دا موږ په عامو درسونو کې بیان کړي او رسول سم دغه سړي د هلاکت دعا کړې ده چې کوم سړی وایي زما نوم واوري په ما باندې درود نه وایي تو شهر رسول سمو جدا غټ بخیل سړی دی چې زما تذکره دغه په مخ کې کیږي او په ما باندې درود نه وایي یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه ای ایمان والو درود وایي باغ باندې وسلموا تسلیما او سلام وایي په سلام ویلو سره وسلموا کې دا خبر هم دنه پرته ده وسلم انقياد دا مسئلة يعني درود پر رسول سموائے سلامون پر ما چوئے او دا خپل ځان تابع دار کئی دا چا
دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعنی ځان تسلیم کوي هغه ته هغه چې د کوم مسله باندې کړي به باندې عمل کوي ان الذين يؤذون الله ورسوله يقينا كسان چې ضرر ورکوي الله او رسول دغه ته لعنهم الله في الدنيا والآخرة لعنت كرد الله بدوي باندي بالدنيا وباخرت كي وأعد لهم عذابا مهينا أو تير كرد دوي لرعذاب سبكون كي والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا أو كسان تي زرر وركي مؤمنان سلوا ومؤمن خزتا بغیر داغ جرم نجی کری دوی فقد احتملوا بوتانا و اثما مبینا یقینا پورتکو دوی بزان باندی بوتانا و گناہ کارا مسلمان تا بچتم نقصان نرسی اسلح حق داری دیوکار اگر جدا مسئلہ خنور نبا مؤمن سڑے تنگی نبا خز تنگی ذکر رسول زم حدیث کوي چې غور مسلمان هغه دی من سلم المسلمون من لسانه و يده چې دا غره جبینه او د لسونه نور مسلمانان په حفاظت کې دا ټول غور مسلمان دي او په دې باندې ما یو بیان کړی الحمدلله مسلمان ته تکلیف ورکول دا بیان ووري چې څومره نقصانات دي مسلمانانو ته تکلیف ورکول او الله یې موږ ساتي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې به د مسلمانانو خزي د شپې تلې قضا حاجت ته پاره د شپې به وتی د شپې دې لپاره چې لسړی نه وي نو د منافقان به په دې لارو کې څوک کېناستو نو هغوی به وي چې دا کسه وینځي دي نو بیا به چیغې والې اوازونه به ورته کول او جلیسې کله به د زنانه پته و چې دا زنانه آزاده ښځه د هغې نه به داخله ګېرېدو یي چې آزاده ده خلک به یې تپوس کوي او داسې او دا خو د وینځي نه به دا یره به یې په زړه کې نه نو د مسلمانانو ښځې به یې تنګولې چغې به یې ورته وایلې الله د ایتونه نازل کړو یا ایها النبی ای نبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین وایا بی بیانو خپلو تا ولونو خپلو تا او بی بیانو د مؤمنانو تا یدنین علیهن من جلابیبین چې زوړن کې په ځانونو د پاسه د لویو صادرو خپلو نه غرر پړونی دي په ځان رواچي او غټې صادرې دي رواچي او شرات یې الله له چا نه وکړو قل لازواجک خپلو بی بیانو ته خپلو لونو ته ووایه نو چې لغوی د پاره دا مسله ده نو زموږ د لپاره خو به شتي وشتي ذلک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین دا ډیره نږدې ده چې دوی به وپیژندلی شي نو نه به تنګولی کیږي پته به لګي چې وایي دا زنانه څه ده ازاده زنانه درنه زنانه ده وکان الله غفورا رحیما او دی الله بخانه کونکی رحم کونکی لئن لم ينته المنافقون كشر من نشو منافقان والذين في قلوبهم مرض او كسان چې بزرونو داوي کې بيماري ده والمرجفون في المدينه او دندور كون کې په مدینه کې لنغرينك بهم نخام خراتیز بکو منگتا پا جنگ داغوی ثم لا یجاورونک فیها الا قلیلا بیا بنشی وسید دوی تاسرا پا دیکی مگر لگ وقت ملعونین لعنت بکڑی شوی پا دوی بانی اینما ثقفو اخذو وقتلو تقتیلا کم زیچی و مندلشی و بنی ولشی و بوجلشی بوجل سرا سنت الله فی الذین خلو من قبل پشاند طریقی دا اللہ پاکسانو کچی تیر شوی دی مخی ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا او هچر بونم امید طریقی دا اللہ دا پار بدل دل
مشرکانو بده استهزاء بطور تپوس کو چې قیامت بکدل ایږي يهودانو به امتحان غستو رسول الله عباس تپوسونه کول يسألك الناس عن الساعة تپوس کیستان خلق ببارد قیامت کی قلت ورتو آیا انما علمها عند الله يقين علم دا قیامت دا اللہ سرده وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا او سب وكريت تشكيديش قيامت بين ازدي ان الله لعن الكافرين واعد لهم سعيرا يقينا الله لعنت كريد بكافرا وتير كريد لغوي دبار ور لمبو ولا وزد كافرا وانجام وعذاب الله بياني خالدين فيها أبدا أميش بيباغيك أميشا لا يجدون وليا ولا نصيرا نبا مميد دوستا ونمددقا يوم تقلب وجوههم في النار فكما ورتش عرولي رعولي كيكي بامخونا ددي بوركي يقولون نويب يا ليتنا غير ماندي أطعنا الله وأطعنا الرسول چه منگ تابداری کرده وید الله و تابداری کرده وید رسول الله هل تبیده چه وید دنیا که خوی نمانه چه وید والا که دید الله تابداری و کده پیغمبر و که دبا کلی او قصه کولو کلی بلکولو کلی یو یادو کلی بل یادو او کلی بویز منگا مذهب جدا استاد جدا زمون کتاب جدا استاد کتاب جدا الکه قران حدیث غټول یو دی بدیګه دا کمز ګرالی جدا جدا نو دې خبرې ته ګوره وقالوا ويبا ربنا يا رب زمنگا انا اطعنا سادتنا وكبراءنا يقينا منګ ته بداری کړي وا د سرداران او د مشران خپلو یعنی موږ پکې دې ته نه دي کتلي چې قرآن او حدیث سوی خو په چا پسې روان شي مشرانو پسې دا ډېر یعنی ناشنا آیت ته ګوره دي کې جوهر سوچو کې زړه ته کوس کوي زړه ته کوس کوي والله لازم چې حجت ته باندې قائم شو قیامت پر ورځ ګوره بیا داسې ونه شي چې داسې یو سړی چغې ووایي د ډېرو ته چې ووایي چې حق دا دی وایي زموږ دا مشران خو دې چې دا خلک جاړي وي موږ د مشرانو منلې ده خو سیجل شوی دی فأضلون السبيل نو گمراهی کړو موږ د نیغې لارې نه مشرانو خراب کړو خو مشرانو ته ګناه نه وه یوازې ګناه دوی ته هم ده انشاءالله دا تفصیل مخې ته روان دی یا مشران کشران به د یو بل سره په جهنم کې خبرې کوي د دوی یو بله مباحثه هم د یو بل سره روانه ده نږدې درسونو کې ربنا آتیهم ضعفین من العذاب ای ربا زمنګه ورکه دوی ته دو چنده د عذاب نه والعنهم لعنة كبيرة أو لعنتك بدوي باندي لعنة لوي خداغ مشران دي چه با دنیا کی دده ده پارا سوك پر خود دو رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پر خود دو وسو یا اللہ دو چند عذاب ولو ورک ولو دو دمرا غصه تا خون پا دنیا کی دده خبر نلاو ده بل چانه مانه ده يا أيها الذين آمنوا أي إيمان والو لا تكونوا كالذين آذوا موسى مكي جي بشان داغ چاچي زرر وركو موسى عليه السلام تان فبرأه الله مما قالوا نبچ وسات وغالا داغ خبرون داغ خبرون جي اغوي وربسي ويلوي وكان عند الله وجيها او هغه په نزد الله باندې مخوریز یعنی مسلمانانو تاسو به د بني اسرائیلو په شان د خپل پیغمبر نه تنګوي ګوره ځکه چې کله رسول صلی الله علیه وسلم دغه سره واده وکړو د زینب سره نو خلکو پوس پوس شروع کړو خبرې به کولې د انګور د او د دې سره د دې الله تنګول به نه کوي لکه څنګه چې بني اسرائیلو څوک یې تنګ کړو موسی علیه السلام یې تنګ کړ ډېر یې تنګ کړو او موږ سره خدای واقعا ډیر زیات تیر شو حدیث کې دا راځي چې موسی علیه السلام حیاناکو د بنی اسرائیل بلغړ لامبل ښه او موسی علیه السلام بزان لامبل
نو دی بده تهمت ولا کو چلی زم سر پدین نه بیز کی دی دا بیماری ناګه خپل کپڑے پکانی باندې خو دی جمیل ته خو لمبل نو کانی دی روان شو کپڑے و تختو دا پس منډ والی منډ و تر دی چی بنی اسرائیل کو ډل باندې تیر شو نو دا بدن ولې د چیز بیماری پینو نو الله پاکی بیان کړه او پاکی کو دی ګل بچو ساتو الله دا خبرونه وکاین عند الله وجيه هو غم خوريز دل بنيس يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أيمان ولو وريق دلانا وقولوا قولا سديدا أوي وينا برابرا برابرا وينا كما وي جاء الله والله رسول ده قول سر برابري شريط سر برابري دي سخبر الله ويكوي يصلح لكم أعمالكم برابر بكتاس لرا عمل نستاس ويغفر لكم ذنوبكم أو ببكتاس تاقنا نستاس ومن يطع الله ورسوله أو تاجتا بداري وكرد الله ورسول الله فقد فاز فوزا عظيما يقينا كامياب شوبا كامياب لوي سلام وصلى الله سبحانه وتعالى بدي اخرت كده امانت تا مسله بيان چي ګور دوم رغت کائنات الله نه يريږي او بدي ير کي چي امانت کي بنه خيانت وشي خو انسان تو ګور غير نه کوي ان عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال يقينا من قبيش كو امانت باسمانونا و بزمكا و بغرونو باني امانت تسيشي الدين الله دي غرونو تووي دي زمكو تووي او دي اسمانونو تووي تي تاسو لبزا دي سي دين دركم پا دي با عمل كوي نو يابا جنت تزي و يابا جهنم تزي اغوينا يالا دغني شو كوري جنت امنا دي پا كار خوشي دي جهنم نبتشو فبين أن يحملنها ننكارك وغيد دينة بورتك دغامانت وأشفقنا منها ويرد اللاغينة وحملها الإنسان وبورتك دغامانت إنسان إنه كان ظلوما جهولا يقينا دغ إنسان دي ظالم وجاهل ليعذب الله المنافقين والمنافقات انجام دا شجاع زابور كلا منافقان سلو ومنافق خزوتا والمشركين والمشركات او مشركان سلو ومشرك خزوتا ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات او مهربان كلا بمؤمن سلو وبمؤمن خزو وكان الله غفورا رحيما او دی الله بخون کې رحم کوونکې هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا